فلارا كي روانو فلارا كي شيء مم تراغلو دغ يوم جيم دي ما دفعت هذا من ماني دا بوش في لغة في سيادة فزول زي هو بيام شدي هذا فان دا فارا شدي سو مقول بكاري بس مالا سيو بكيو روا بلي سو أنا مشكلة هتي روا لا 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 فيديو كم تم هلا فيديو كي لا سيدا دي فارا شام دا لك شيء دا بطن دا كنا اسې تراشه کوم یو راوخته ما دا خو هغه سپین دغه چې دی هغه لکه ما ته آسان ښکاری یاره دا خر راواله دا چې پروت دی خر ها دا صحیح ده دا یو در هم د پوت څوراشه او ګورو چې څه کیږي ها نو سٹارټ شو ها لا تقول لهم انا اسف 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 لا تقول How much? This one, how much? Say the Zara one, go with your watch again. Zara Sira one couple. Messy. Hala. Hala, he smells at the Koshua. That was your passy, Rubayu Hala. الا اسم الله جديد اسم الله روبي وانا اسم الله جديد انا كان كاب سامن دي خي او روبي مروا تشور اسم ماشين كار نك لا مو هذا مال دار افكار وسي غا بوش دقه انا غريب مسكين انسان ما دو دوره هو بي اسم الله غريب نيره دير انا جاي در سرو غيال در هذا مرا اس خبر اني اشتري دا قسمت سو يا بديكي يو روبي بيقال ابو خوب نراز يو روبي رانا هاي هاي نو دا خیر دی ما نه پوه شو کله کله چې دی غنا داسې فکر راځي دا اوس چې دی روان ما د نایف نه چې دی اورلانچ ته روان یم او ورسره ورسره چې زه لګیا ما ریکارډینګ هم دا سیم ګوره ډیر زیات دکانونه دلته نوي نوي وتی دي زاړه ختم شوي دي اسمال داسې غلی غلی روان دی څه به کې ووایه دې خپلو فالورو ته زمونږ فالور دا چې دی ګوره آی ډي جوړه کړې ده څوک یې نه فالو کوئ ناجې د سره مه کوئ زه به د دې کې چې دی په دې ویډیو باندې د دې چې کوم لینک دی هغه به زه په دې ویډیو باندې پره ورکړم هغې ته ویزه ټوکۍ لګي فالو کوي اکثر ماته ګیرې کوي وای وای زه تاسره دومره خواري کوم لګیم د ویډیوګانې جوړوم او وی فونو نشته دا وای دا صحیح حساب دی اوس په دې فونو کې ښه صحیح دومره وخت ما تیر کړو نو داسې یخني به نه وه خو دا اوس چې دی تقریبا دې هفته کې چې دی دا هوا دومره یخه شوې ده چې بالکل دې موسم داسې کړی چې بالکل تپوس مه کوئ اسمال خو د یخنۍ نه خبرې نشي کولی کیا کر رہے ہیں نیچے کرو نیچے نہیں نا نہیں کرو نا اچھا اب اس کے ساتھ نہیں کرو نا ٹائٹل ملا ہوا دا خو دا سر ډیر زیات انت که خید لګړې مون سیګنل کراو حال تک هم خلق دال دالو بکې دا ټول په دا غن کپان ولته ها دا اوس چې دې روانو په دلار کې بالکل په تیارا کې چې دې غرا اوس پاکستاني دی ولاړ دی او ټیبل یې وړو کې ونه کی او مداري توبه کورو ټول پنځه کسان خپل ولاړ دي بوشي
او لګیو دا سیو کیم غوندا کیو اډیر نو وې پینځو پس پینځو سو پس پینځو سو فری پښې وې کګیم دی وګټره نو دې اسمال ته وې تی چواله وکا نو اسمال خیر ته وکړو ته ته وره کچې زی وګورم سنگر ماته ریکارډ سٹارټ کو چې ریکارډ می سٹارټ کړو نو ډایرک چکم کسان اوس ولاړو ماغه چې دغه شول غوسه شول وې دا ته سکه ریکارډینګ کې ټول خپل مار دې خدای ته دې سره خدای ته دې کښې وینه وې ریکارډینګ مګو غا ته سکه مې زو به شکلو نه راولم وینه مګو نو ټول چې کوم ته ولاړو هغه هم دغه خپل کسان واغه ایکسپو شول چې دا ټول خپل دي نو او څوک خبرې د کم ځو او پاکستانیانو وشي دا چې دې بس داخله کرانی سي او بس خلک غیرت کړه ولی دا ګیم پکې بیا چې دی ورته شاب اوس پی سی روبا چې دا تاو بیلره او ټول چې دی لګه دغه دی ګیم د سترګو بس د سترګو غلط فهمي د غلطۍ دی نو دې ته ډېر زیات خیال کوي په شي پنجابۍ دی ها چې کله مرته ودرېږي نو خبره وته مه منئ خالي ګورې همدا چې تینځئ یو سره لانجې کونجې خوان لګي څوک ساتي دونه راشته ها هو کنه ډېر زیات راشو کې دمکړې ده که څنګه او زه ولا په جیبونو مې یریدم ما له پېښې دانې چې دا پټکی مثال نه ای آشنا غره کې پټک څه دی مې له اوس چرته جیب مې ویني واره اسمل ته مې له ما جیبونه دي چکا ما کسان ټول ملو اوړو وان ټو ټین خوری لگی دری مجھے بھی نہیں بولا تندرام کې چې دا کېلې دي سويچ کانټري افریقا اوکې دیس فرام افریقا دیس از ناٹ اف دیس از بنگلاديش مې سوچې کې اوکې اچھا اچھا دیس از بنگلاديش او ګوټه یا اوکې برادر ثانک یو اصل کې دغه و ده هغه بنگلاديش کېلې دي والی والی و ده د افریقي ما ویلې کدا چرته هغه کوم یو کس ناستو نو ما ویلې کدا د پاکستاني دی د دې وای پوښي او هغه چې دی د افریقانو او خبره داسې ده چې دغه و ده هغه کېلې چې د افریقانانو د خوراک وي نو زموږ د خوراک هم